درنو لدون کو په سلامونو مو هرکلی کوم. تاسو له شمشاد څخه تاوده باسونه ګورئ. نن په اسلام آباد کې د پاکستان په کوربتوب د اسلامي وادونو د همکاریو سازمان لخوا کانفرانس ترسره کیږي چې دغه کانفرانس موضوع افغانستان ده. د افغانستان پر وضعیت غږیږي، له افغانستان سره پر بشري مرستو همداراز د اسلامي وادونو پر همکاري خبرې کیږي. له دې وړاندې هم دغسې یو کانفرانس د سعودي عربستان په مشري او د پاکستان په کوربتوب په اسلام آباد کې ترسره سو چې په هغه کې له افغانستان څخه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ګډون کړی و، خو دا ځل یې ټیټ پوړی پلاوی تللی. او په تیر ځل کې پریکړه لیک باندې دا وړاندې سوه چې باید په افغانستان کې عمل شمول حکومت رامنځته سي، له افغانستان سره بشري مرستې وسي او د بشري مرستو د راټولونې لپاره یو صندوق رامنځته سي، هغه هم په یو بل هیواد کې. د نن شپې باس مو همدغه نننۍ د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان غونډه ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي او نظامي کارپوه، ښاغلی یوسف امین ځاځی لیکوال او سیاسي شنونکی، ښاغلی عبدالمالک همت، او له امریکې څخه د سکایپ له لارې د سولې د ولسي جرګې مشر ښاغلی محمد داود عابدي. تاسو ښه راغلاست، وایم په خیر راغلاست پروګرام ته. مننه صاحب، سلامات عابدي صاحب. ستاسو خوشبیني له دغه نننۍ غونډې څخه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ګرامي حضور ته، ستاسو درنو میلمنو ته، او د افغان مجاهد ولس ته سلامونه وړاندې کوم. عزیز صاحب محترم، باید عرض وشي چې اسلامي کانفرانس باید په ډېره ښه وجه د افغانستان سره مرسته وکړي او ښه فیصلې وکړي. زمونږ توقع ویل همدغه ده چې باید اسلامي نړۍ د افغانستان ملت او اسلامي امارت سره ودرېږي. مونږ ډېر پخوا دا وړاندیز کړی و چې خپل اسلامي امارت باید دا ابتکار کړی وای چې اسلامي هیوادونو سره خبره کړې وای، او پس د یوه لویه غونډه په افغانستان کې یو شورا چې د ټول څلور دیرش هیوادونو ولایاتو څخه خلک راغونډ شوی وای، خپل نظریات وړاندیزونه اسلامي نړۍ ته وړاندې کړي وای چې زما ملت دغه غوښتنې لري، او مونږ د اسلامي نړۍ نه غواړو چې مونږ هم په رسمیت وپیژنې او هم مونږ سره همکاري وکړي. هغه چې ونه شو، الحمدلله دغه غونډه هیلهمند یو چې اسلامي هیوادونه په څو دلایلو د افغانانو سره مرسته وکړي. اول دا چې افغانستان د دوی او ملت د دوی ورونه دي. دوهم چې د اسلام د سرحداتو ستر او آخرنی سنګر افغانستان دی، که افغانستان کې ګڼه ګوڼه جوړیږي ټول اسلامي نړۍ ورنه متاثره کیږي. او بل چې افغانانو فعلا د خپل اسلامي او مسلمانانو ته شدید ضرورت لري. هغوی وجیبه ده چې د افغانستان مسلمانانو سره، د کشمیر مسلمانانو سره، فلسطین او همدغسې نور ټولو هیوادونو سره مرسته وکړي. مونږ هیله مند یو چې دوی خپل مسؤلیت ادا کړي او د افغانستان سره مرسته وکړي. څومره به دغه مسایل چې تاسو یاد کړل په دغه غونډه کې ورته جدي توجه وسي؟ هرو مرو توجه کیږي، لکن دا چې بیا دوی دغه ته پریښودلی شي چې خپل فیصلې عملي کړي که نه. ولې چې اکثرا اسلامي هیوادونه لوی طاقتونو مصلحت مد نظر نیسي، ولې چې دوی هغوی سره اړیکې لري، مختلف تجارتي، سیاسي او نور اړیکې لري، نه غواړي چې هغوی د افغانستان په سر خپه کړي. زما خپله یاداشت ده چې تقریبا دیارلس کاله د مخه زه ترکیه ته تللی وم، د دوی یو لوی مقام سره مې مجلس و. هغه راته وویل چې افغانانو په مونږ باندې ډېر ګران دی، خو لاکن زمونږ اړیکه د امریکا سره محاسبه شوي اړیکې دي، که مونږ به غلطي وکړو او بې ځایه حرکتونه وکړو او د مقامت نه دفاع وکړو، کیدای شي زمونږ په مقابل کې کودتا وشي. نو ځکه مونږ مجبور یو چې د افغانانو سره هغه رویه وکړو فعلا چې زمونږ خپل منافع په خطر ونه لویږي. په دا خطر اسلامي هیوادونه پریکړې به وکړي، خو خدای وکړي چې دا استقلال او ازادي هم ولري چې
د پریکړې عملی کېدو ته چمتو وي. عابدي صاحب، تاسو د یوازې د یوه هېواد موضوع یاده کړه. دغه غونډه کې 250 هېوادونه د اسلامي ملکونه ټول په همدغه برخلیک باندې اخته دي، ټول صلاحیت د ځان نه لري. حقیقت سړی وایي متاسفانه نن ورځ اسلامي نړۍ ډېر پاشیدلی، سره بیل بیل دي، په یو سیاست نه دي وړال، خپله اسلامي هېوادونه هم سره ویشل شوي دي. یو تعداد دي چې د ترکیې د رهبري لاندې کار کوي، بل د عربستان سعودي په رهبري کار کوي، د دوی ترمنځ هم مشکلات شته دي. نو په دا خاطر زه خپله دومره هیله مند یم چې ډېر محدود اجراءات به وکړي تر هغه پورې چې د رسمي پیژندلو مسله ده، د په رسمیت پیژندلو مسله د افغانستان ده، دوی به کوم خاص حرکت ونه کړي، څه وړاندیزونه به وکړي لکه قطر چې کړی ده چې ټول شمول حکومت دا ټول مسایل چې تاسو خبر یاست، مګر د اقتصادي د نگانه شاید دوی یو فیصله وکړي چې کوم صندوق جوړ شي او د هغه لارې نه یو څه اقتصادي انساني مرستې د افغانستان خلکو سره وشي. دا چې فیصله مغه خبره ده او څه چې نړیوالې کوي، د تېرې غونډې یادونه هم تاسو وکړله، بیا نو ګټه کوي دغسې غونډې جوړول څه تاثیرات لري؟ علیزی صاحب محترم، هر افغان ده تر هغه پورې چې مثبت فیصلې او نتایج ولري د افغانستان دپاره ګټوره ده، ولې چې دا خپله د افغانستان امنیت ښیي په دنیا کې او په اسلامي نړۍ کې، ځکه چې دا هېوادونه چې زحمت باسي تر پاکستانه پورې راځي او هلته د افغانستان پاک له خبرې کوي د بین المللي اوضاع په سطحه، دا خپله ښکارندوی ده چې د افغانستان موضوع اهمیت لري. مونږ د هر هغه مجلس چې د افغانستان پاک له کېږي او د افغانستان د خلکو د پاره کومه ګټه رسیږي د هغه ملاتړ کوو، خو د دوی نه متوقع دا ده چې په رښتینی یو مسلمان په صفت زموږ افغانانو سره چلند وکړي، نه دا چې پله یې ډېر زیات د خارجیانو یا د غیر مسلمان هېوادونو طرف ته وي. په دا هیله امیدوار یو چې د دغه غونډه نتایج بهتره وي. دا چې تېر ځلې له افغانستان څخه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ګډون کړی، ولې دا ځلې ټیټ پوړی پلاوی تللی؟ توقع مو له دغه پلاوي څخه څه ده؟ په دغه غونډه کې څه باید وړاندې کړي؟ دا پلاوي خو خامخا رسمي هدایات اخیستي د خارجه محترم وزارت نه او د هیاتونو نه، حتما رسمي هدایات اخیستي دي. او دا چې متقي صاحب خپله نه دي تللي، کېدای شي یو داسې یو اشاره وي دوی ته چې یعنې بل ځل مونږ راغلو تاسو څه ونه کړل، نو که څه شی کوئ مونږ خپله خبرې کړي دي نو تاسو اوس عمل وکړئ. او بله خبره دا ده چې تاسو ته به پته وي چې محترم مولوي صاحب شعب الدین دلاور د وطن نه وتلی، بهر د سیاسیونو سره د خبرو دپاره دا دوه ورځې کېږي. کېدای شي چې متقي صاحب او د سیاسي کمیسیون یو تعداد نور ورونه هم بهر ته وتلي وي قطر ته چې سیاسیونو سره خبره وکړي. او دغه ښکارندوی ده چې ما اسلامي امارت داخلي وضع ته نو زیاتره ارجحیت ورکوي تر دغه غونډې پورې. مننه کوم. ځاځی صاحب، تاسو نننۍ غونډه څنګه ارزوئ په پاکستان کې د اسلامي هېوادونو د همکارۍ سازمان؟ مننه تاسو ته او درنو مېلمانه عابدي صاحب ته او همت صاحب ته نیکهیلې او احترامات وړاندې کوم. اته 500 کاله شول ما د عمر غونډې دي غونډې دي غونډې دي مجلسونه دي، دا پلانکې غونډه ده، دا پلانکې غونډه ده، راځئ د بس زه بله کم وکم. اول دا اسلامي وادونه اسلامي ورورولي منځته راولي نه ده راوستي؟ نه بابا، چېرته راوستي؟ بله خبره، اسلامي اسلام وادو کې اسلام دین کې چې تاسو اختلافات منځته راولي دي دا له منځه ویسي.
د اسلامي اصولو په اساس که چیرته موږ مظلوم وو نو د ظالم پر وړاندې چې قرآن کریم درته هدایت کړی دی، خدای هدایت کړی دی، د ظالم پر وړاندې ودرېږي، د مظلوم نه دفاع وکړي، مرسته ورسره وکړي. موږ څه نه غواړو؟ موږ اسلامي اساسات غواړو. موږ څه چې الله ویلي دي، څه چې قرآن ویلي دي، په هغه دوی باید عمل وکړي. موږ تاسې صندوقونه نه دي په کار. بله خبره دا ده، د پاکستان موضوع ده. پاکستان پنجاب چې قرآن راته وڅټي نه دي منم، او نه مې خوښېږي، نه چندان شی، او نه دي ورورولي راسه کړې ده، نه دي ګاونډیتوب اصل تر تماسه کړې ده، هېڅ دي نه دي راسه کړي، نه اعتماد در باندې کولی شم. ته یو بې اعتماده توپک یې، توپک ته چې اعتبار نه لري، هر دیګه ډس کوي. تا غنم نه معلوم شول چې ته څه رقم حیثیت لرې. هدې غنم دې چې رالیږلي وو، هدې وویلي چې د پاکستان د تا نه هندوستان ډېر ښه ده چې هسه روغ غنم خو راته رالیږي. پوهېده؟ ما د یهودو نه، ما د نصاراو نه، ما د کفار نه قطن ګیله نشته، او نه ګیلاته نه کوم. او که څوک په درېږي، یا هغه د وهلي هم ولیدل که نه، چې همدغه امریکانش ډارېږي، څنګه دې ته وځغلول، څنګه دې ته ووهلو؟ دا غونډه موږ د افغانستان سره د همکاري په خاطر هېڅ مې په کار نه ده وروره، د همکاري مې نه ده په کار. ما درته وایي چې هغه اساسي کارونه دي وکړي. اسلامي ورورولي، اسلامي اسلام دین کې ممالک کې چې اختلافات دي هغه دې منځه ویسي، صحیح؟ یو شیخ الحدیث راته رالیږي ورجنه، یو څه دې راته وایي، بل یې راته بل څه وایي، ته بل څه وایي. ته اوس که زه ملامت وم، پایشته یو مسلمان ورور راځه، ووایه تصمیم ونیسه د اسلامي کنفرانس چې ته ور ملامت یې، او که زه مظلوم وم د ظالم په وړاندې ودرېږه، خدای تا ته حکم کړی دی، درته ویلي دي. د خدای پاک د قرآن یو حیات ته نه مني که نه، نو بیا خو ځان ته مسلمان مه وایه که نه، ځان ته خو بیا حقیقي مسلمان مه وایه. تمه څه ده له دغه کنفرانس نه؟ ما هېڅ تمه نشته وروره، ولا قسم درته وخورم چې په اسلام، په قرآن، په حدیثو، په دغو روان نه شي، که تمه ورته ولرم، نه پاکستان ته نه بل ته. د دغه غونډې هدف دا ده چې موږ د افغانستان پر وضعیت غږېږو. واو وروره، دا وضعیت خو چا راته خراب کړی ده؟ وروره موږ خو لیوني نه یو دغه وضعیت. تو خدای علیزی صاحب، د موږ لیوني یو چې وضعیت خرابوو، خدای وهلي یو. دا ظلم په موږ باندې چا کړی دی؟ څوک یې کوي؟ دا خو نه ګوره، نه ډیپوګانې د وسلې لرو، نه کارخانې لرو، نه جوړوو، نه ډالر لرو، فکر دی دا. او وژل کېږو، اما توپک هم دی پردی، هر شی پردی. اوس دغه مسلمانانو ته زه وایم، د خدای دپاره و مسلمانانو، و د الله دپاره و مسلمانانو، غولکه نه لري، لینده نه لري، لینده دا نه شو جوړولی. توپک د روسای، امریکایی، چینایی، یهودای، هغه موټر، هر شی دی پردی. ځان ته وایي چې زه مسلمان یم، او بیا وایي چې پرمختګ باید وکړو، بل وکړو، بل وکړو، بل وکړو. دا کومه کېږي؟ وا موږ ټول په غلطه روان یو علیزی صاحب. هېڅ لاره غیر دغه نه چې موږ په اصلي مسایلو ونه غږېږو. څو 50 هېوادونه د اسلامي هېوادونو سازمان جوړ کړی چې دوی همکاري سره وکړي، نن هم د افغانستان پر وضعیت خبرې کوي. کومه دې همکاري کړې ده؟ دا سازمان در راشي، دلته د یو دفتر جوړ کړي په افغانستان کې، واضح د رسانه شکر دار شته، د مطبوعات شته، د موږ مشران دغه دي شته، د سپینګیر مو شته، د علما مو شته، هر څوک شته. راشي دې وغږېږي چې زه ملامت یم که د مسلمان ورور بل ملامت ده. زه خو لګېدلی د پاکستان او د ایران نه یم، حتی بعضې موارد د ترکیې نه هم. ترکیه د ځان ته مه خوشحالېږي کېږي، اډی دی ورکړی دی نه یهود راجګیږي راز ولی می صحیح وا مسلمان ورونو، که چیرته زه مظلوم وم، نو د قرآن ولی نه منی؟ تاسې د دې خدای هدایات ولی نه منی؟ اختلاف ولی خپل منځو کې کوي؟ په دین کې ولی تاسې اختلاف راولی؟ ولی واو ولی زازه سي مخکله چې دوام ورکوي و دامه لرو درنول دن کو بیرته راګرځو. بیا هم بخیر لاس مهرباني وکړه. نو موږ نه ملاره ورکه کړې ده، موږ هم قرآن لولو، لوستلې مو ده په ترجمې سره. نن بل حصر ده، نن مخکینی حصر نه ده،
هغه اثر په دغه خو دغه همت صاحب په خوا موږ دغه قومونه ولسونه ډېر صداقت لرلو وی چې الله شته موږ د خدای بندګان یو علمیت بې نه لرلو پوهې بې نه لرلو تعلیم بې نه لرلو خو لیکن په الله باندې ایمان لرلو چې څومره تعلیم یافته شوې مدرسې شوې لانجې شوې تاسو په پاکستان کې د مدرسو د مولوي صاحبانو جنګونه نه ګورئ ویډیوګانې نشته دغه دوه ورځنۍ غونډه توقع نه لرم توقع نه لرم هېڅ قطعا توقع نه لرم زه یې په مخه مخښه اسلامي باید نه وای جوړ سوی چې جوړ شوی دی نه پوهېږم کوم شیطانۍ ته جوړ شوی دی ما ته خو نه دی جوړ شوی افغانستان د پاره وای او افغانستان ګوره زه یوه خبره تا ته وکړم نیخ په نیغه راشه اوس مسلمان ورور مې ورور جن نظام لرم حکومت لرم سپینګیره لرم علما لرم قوم لرم ولس لرم ما څه نیخ په نیغه دلته کې نه یم مسلمانانو هیواد لرم افغانستان وای په رسمیت نه یې پیژندل څه ځکه ته څه بلا ویلې ته څه خدای ویلې مسلمان وروره ته څه خدای ویلې تا ملا ماته ده فکر ده نور بلا ویلې نور خدای ویلې قرآن ویلې اسلامي ملکونه باید څه کړي وای په دغه څو میاشتو اسلامي ملکونه د قرآن ولولي د قرآن په اساس ته موږ څه معامله وکړي موږ دغه په صفت یو مسلمان دغه غږ به کوو چې وروره که زه ظالم یم نو دغه ټول اسلامي هیوادونه راته یو شي که نه قرآن چې خدای څه حکم کړی عملي کوي او که زه مظلوم یم فکر ده نو راسه یو شي دغه ظالم ووهئ لرې کوئ اصلاح یې کوئ چې تر څو سولې ته راشي تر څو سولې معنا دا ده چې تر څو امن فضا دغه ځای کې پیدا شي زه نه د امریکا نه ګیله لرم د امریکا لاس یو ځای خلاص دی روس یې والله کې نه غلام وم نه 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 غلامی وکم نه دی امریکا نه دی بل دی بل اچی شی دی څه بود او را کفار بود او زه په خدای عقیده لرم او را خدای لوی دی که امریکا خدای لوی دی که فرانسا خدای لوی دی که روس دا د ماته څوک وایي چې خدای لوی دی خدای هر څه در کوي که روس یې در کوي وا مسلمان ولسه وای ما مجاهد ولسه هغه که لوستی که نه لوستی تاسو په خدای عقیده لرئ که نه لرئ تاسو خدای پیژنئ که نه پیژنئ وخت چې تاسو ماته بل خدای پیدا کوي امریکا ماته دی دعوه دی خدایی کوي یا روس یا فرانسا یا بل یا بل قطع نه منم اور قطع نه منم منابع مې معدن مې بل مې بل مې بل مې هغه ته وایي چې ګوتې مه وروړئ ولې تعلیم مه کوئ ولې درس مه وایئ ولې مکتب کې کمونستان دي مکتب کې امریکایان دي هدف دا چې نړۍ نن باید وصل سي دا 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 نړۍ شړېدلې ده چې شي وصل شي نړۍ نوره تباه ده نړۍ نوره ورکه ده ختمه ده هېڅ نه دي ورکې پاتې نړۍ کې ظالم دي ظالمانه ده په نوم د بشر بشر تباه ده په نوم د مسلمان مسلمان تباه ده وروره اوس ما خدای خو ما باندې پروژنه نه ده چې زه باید ژوبل شم خدای خو ډېر لوی ذات ده ډېر مهربانه ذات ده خدای تا ته هر څه در کړی دي ته خپل ځان سره ظلم کوي څوک یې کوي راسره پاکستان پنجابک یوه ورځ مې طالبان ورونه وي چې هغه هم راته وایي چې امین صاحب ته هم هغه یې چې پنجابک پنجابک وایي مې چې بالکل هم هغه یم ښه نه دی منم نه دی اسلامي نړۍ منم په دې نه په دلایل نه منم نه دی پاکستان منم نه دی ایران منم ورونو ښه پایست مسلمان او پایست افغان پایست افغان می ټول ځغلولی امریکا می ځغلولی ده روس می ځغلولی ده وروره جانه دا ایران معلوم ده دا پنجاب معلوم ده دا ټول ځغلول شوی دا ټول ګونډو شوی دا ولی افغان فرهنګ لري کلچر لري رسم لري دود لري غیرت لري عزت لري والله که هیچ چاته سر ټیټ کی هیچ چاته صحیح ده او د اسلام دین چې ده مشکلات مرا ته جوړ کړی دي و د اسلامي نړۍ تاسو مشکل مونږ ته جوړ کړی دي وای اسلامي نړۍ وای اسلامي وادونه تاسو د خدای امر نه منئ وای اسلامي ورونو ور تاسو مونږ سه اسلامي ورورولي نه ده کړی او زه به بیا کلم بیا به دوی ته انتظار وم کنه زه به دوی ته بیا کړم کور دی به بیر تر ګرځو همت صاحب تاسو په نظر تم چې شې د لغننني غونډې نه چې په پاکستان کې د اسلامي ایوادونو د سازمان همکاري سره کوي بسم الله الرحمن الرحیم استاسو او استاسو د درولو بیلبنو د دې صاحب
او عبدی صاحب او ستاسو د تخنیکی همکارانو په تیره ستاسو د اوریدونکو په اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. ما په دا ستاسو د رسنۍ څخه څو وخت مخکې چې هغه بله غونډه د دوی په پاکستان کې دایرېدله هم درته وویله چې زه د دغو اسلامي هیوادونو په نامه اسلامي هیوادونو د غونډې څخه کومه توقع نه لرم. دوی د دوی د دغو هیوادونو خلک واقعا دي مسلمانان دي، خلک یې داسې دي لکه موږ، البته ښه به هم لري بد به هم لري لکه موږ کې چې دي، مګر په عموم کې ټول مسلمانان دي. مګر رهبران یې ډېر بې غیرته خلک دي، رهبران یې ډېر بې همته خلک دي. رهبران یې هر څه چې امریکا وایي هغه کوي، او رهبران یې د امریکا خولې ته ګوري چې د هغه تر خولې څه راوځي. دغه دوی دا اوس هم په ډېر شدیده توګه د امریکایانو څخه بیریږي، دغه اوس هم په وهم کې دي. دوی هم دا هر څه چې دغه لږ خبرې چې کوي، دغه مازې ساده او بې معنا او بې موږ ته بې ګټې خبرې چې کوي، په دغه کې هم د دوی وهم دی. که د دوی وهم نه وای، دوی ولې زموږ دښمن پاکستان ته ورتلله؟ کوم ځای کې باید سوی وای؟ دغه زموږ مملکت دی، دغه زموږ مملکت. په دغه درو څلوېښت کاله کې دغسې امنیت نه و لکه وچ په افغانستان کې دی. ولې دلته نه کوي؟ که د امنیت خبره کوي، دلته خو تر ټولو ښه امنیت دی. که حکومت یې دلته، حکومت یې دلته، هر څه سره پاتې سو. دغه پاکستان څوک دی چې زموږ څخه قومي امنیت کوي؟ ده ته چا دا اجازه ورکړې ده؟ زه دا انتقاد پر د اسلامي امارت پر مسؤولینو هم کوم چې دوی ولې د خپل غږ نه پورته کوي، ولې دوی د دغه قومیت څخه ولې نه منل کوي؟ موږ خو دلته خپل مستقل مملکت یو، مستقل هیواد مو دی، مستقل حکومت مو دی، مستقل وزیر خارجه لرو، وزیر دفاع لرو، رئیس الوزرا لرو، مشر لرو. دا چې لرو دوی څوک دی چې زموږ څخه نمایندګي کوي او زموږ په نمایندګي نور خلک راغواړي په خپل ملک کې؟ دوی څوک دی چې د اسلامي هیوادونو صندوق په پاکستان کې جوړوي؟ دوی اصلا زموږ سره هیڅ اړیکه نه لري. کله چې دغسې یو دلیل سره دوی مخامخ کېږي، وایي چې موږ د ګاونډي په صفت همکاري کوو له افغانانو سره. تاسې که چیرې اوس د افغانستان کې احصایه واخلئ، په د افغانستان پرت پرت د دوی څخه بد وړي، بې له یو څو محدودو کسانو چې هغه ممکن د دوی وفاداره ایجنټان وي او ګټې سره شریکې وي د پاکستانیانو سره، د پاکستان د عیسایي سره. نور هیڅوک نه وایي چې دا موږ د دوی دوستان یو، یا دوی زموږ دوستان یو، یا دوی زموږ سره نه په تیر کې ښه کړي دي راسره، نه اوس ښه کوي، نه به په آینده کې موږ د دوی څخه توقع لرو. زه د دې غونډې څخه هم هیڅ توقع د ښو نه لرم، د پاکستان څخه خو یې قطع نه لرم، بلکې زه دغه وایم چې دغه غونډه زموږ په ضرر تمامېږي. ولې؟ که چیرې دغه غونډه چې بیا وسه ده جوړه او هغه تېره غونډه خو دا موږ خلکو ولیدلې، موږ که چیرې دغه موږ حکومت پر دغه حالت باندې په دې غونډې پر جوړېدو باندې اعتراض ونه کړي چې دا ولې د پاکستان موږ نمایندګي کوي، ولې پاکستان موږ په نمایندګي دلته غونډه جوړوي، ولې دغه اسلامي هیوادونو رهبران ولې په افغانستان کې غونډه نه جوړوي، که دغه انتقاد ونه کړي، دا خلکو ته به داسې یو څرګنده شي چې اصلا دا پاکستان حکومت چې دی، دا واقعا لکه ځینې کسان چې وایي دا د پاکستان د افغانستان د حکومت مشرکې رهبرۍ کوي. موږ استازي تللي دي هلته، نو فکر نه کوو چې یو مستقل هیواد هلته استازي لیږي. زموږ استازي چې اول دواره تللي وه په هغه چوکیو کې، خو زما دقیق په یاد نه دي، دقیق قهر مې راغلی و، نه مې دي سم ورته متوجه سوی. په هغه چوکیو په هغه ناسته کې هلته هم یو وخت دغسې یو چم وسو، اوس چې دا ټیټ رتبه تللی شي کړي دا متقي صاحب دوه نښې وکړلې چې دا خپل ځان خو یې نه دي توهین کړی له کابل پله، چې دا خلک دا ټیټ رتبه خلک لي ځان چې هیڅ یې نه وای لېږلی. شو تر دغه دوی ته د دغو رهبرانو د دغه چې دغه د امریکا په ډول ته ناڅي او هر څه چې امریکا وایي دوی
وږ ورته نیولی هر څه چې امریکا وایي دی هغه کوي تر دې چې دغه کومکونه چې دا ناچیزه کومکونه چې زموږ سره هېڅ ونه کړي تر دې هغه کومکونه خو دغه تیر زه خو در سره نه د کفار روح کومکونه غواړم نه د دوی دغه خیراتونه چې زموږ ته دوی راکوي دغه زموږ نه دي په کار موږ باید خپل خپل حکومت را ولاړ شي خپل خلک په کار واچوي خپل انساني نیرو په کار واچوي خپل ذخایر په کار واچوي خپل زیرزمیني منابع په کار واچوي تیرې تر دا یو څه وخت زموږ خلک عام خلک دغه پاکستان د امریکایانو او دغه خارجانو دغه لور کومکونه ته هېڅ ضرورت نه لري موږ خلک لکه زمري سهار چې دا کور راوځي تر ماښام پورې خواري کاږي د خپل او د خپل اولاد د خپلې ماینې ډوډۍ پیدا کوي دې ته ضرورت نه لري دا کومکونه مخکې له دې چې دوام ورکوي و دمه لرو درنو دونکو بیرته راګرځو بیا هم بخیر الله همات سپ تاسو یو موضوع ته ویل چې د اسلامي وادونو اختیار نه لري چې فیصله وکړي اما اسلامي وادونو د ګټو موضوع ده زیاتره وایي چې موږ ګټي چې څه ایجابي هغه موږ تر سره کوو یو دغه جوړي دلیل جوړي چې دا غدي موږ هم مسلمانان یو او ستاسو په نمائندګۍ مو د افغانستان د مسلمانانو سره کومک وکړي د خپل خلکو په سترګو کې هم خاورې پاشي د جهان د مسلمانانو په سترګو کې هم خاورې پاشي او د افغانستان د مسلمانانو په سترګو کې هم خاورې پاشي دا کومک چې دوی موږ سره کوي دا په عین حال کې کومک نه دی بلکې دا د دوی واقعان لته شوی دا د دوی د خپل ځانو سره د خپل قدرت سره کومک دی چې په قدرت کې پاتې او خلکو ته متوجه نه شي چې تاسو ولې په دغه مواردو کې په دغه حالت کې په دغه مجبوریتونو کې په دغه بیچارګۍ کې د افغانستان ستاند او له سره دغه نه کوي کومک نه کوي دغه کومکونه خو موږ ولې د چې یو وکړل په تیر غوند کې چې وکړل د دوه نمبر دوی څه کومک وکړي په تیر جهاد کې کلونه کلونه پاکستان هغه پیسې هغه کومکونه چې خارج څخه راتلل پاکستان ته دوی په بډه وهل خپل کارې پکاو وسم که دغه صندوق الته پرانیستل شي زه باور لرم چې موږ ته به دغه لږ کومک چې د اسلامي مملکتونه کوي دا به موږ ته راونه رسېږي دا هم دی په بډه وهي پاکستان هېڅ وخت زموږ سره کومک سره قطعا نه دی کړی تاسې ولیدلی یو څه وخت د مخه نه ویل چې څو میلیونه کلدارې کومک یې کاوه هغه چې موږ په ډالرو واړولی سره دوه لکه ډالره کېدله دا کومک نه دی دا کومک یو تجار هم کولی شي دا اصلا زموږ دشمنان دي زموږ دشمنان دي زموږ سره دشمني کوي دا خلک هم پیدل دي خلک وای وای دوی حکومتونه نه کوي بلکې تاوان را رسي تاوان دا دی چې زموږ او زموږ د حکومت ترمنځ فاصله راولي ولی په کابل کې دوی دغه سی وغونډ نه جوړي چا خواته جوړي دلیل دي تاسو چی شي بالکل دغه زما سوال دی دوی په کابل کې کوغونډ جوړ کی دا خو به ډیر شو سی خو نو پاکستان به بیا څه کوي دا خو اصلا چې دی دا هلي ځلې چې کړي دي پاکستان کړي او پاکستان د خپل ګټه لپاره کوي نه زموږ د ګټه لپاره دلته باید زموږ حکومت پال سوی وای او پاکستان ته ویری چې ته قرار چینه موږ د خلکو سره په تماس کې کیږو دغه چینلونه به په خپل لاس کې اخیستي وای او ته به ویلی وای چې په افغانستان کې تاسو ولې ناراضي دلته څه مشکل دی امنیت نشته حکومت نشته څه شي دی دلته راسي وکي او پاکستان ته به ویلی چې بس ډیر دې زموږ سره بد وکړل ډیر دې موږ خلکو ته وخت ورکړل کښنه دې کړو ډیسکریډیټ کړو نو کار مراله کور دی آباد بیرته راګرځو عابدی صاحب کله چې نظرونو ته ګورو په دغه کچه چې ناامیدي د اسلامي وادونو څخه موجوده ده په داسې حال کې چې اسلامي ملکونه باید د ورورګلوۍ په خاطر یو بل ته سره لاس ورکړي او په بد حالاتو کې کوشش وکړي چې له بحران څخه بل ګاونډی وباسي په دغسې حالاتو کې آیا د دوی پر غونډو د دوی پر ناستو یا د دوی پر خبرو باور وسي که باید باور په دوی ونه لرو ملاحظات خو وارد دي ټول ولی چې موږ په دا درې څلوېښت کاله کې دا حالت لیدلی چې زموږ ګاونډیان زموږ سره نه ورورولي کړی سم او نه اسلامي ورورولي کړی دواړه په دا کې خو هېڅ شک نشته خو که ستاسو په یاد وي ډېر مخکې تقریبا پنځه میاشتې مخکې ما په همدغه مرکو کې امارت اسلامي ته وړاندیز کوله چې لومړی په داخل د افغانستان کې یوه لویه شورا د څلور دېرش ولایاتو نه جوړ شي دلته د ملت غږ واورېدلی شي د ملت غږ او د اسلامي امارت غږ یو سي بیا همدغه فیصلې چې په داخل د افغانستان کې کیږي سره د مسودې قانوني اساسي دغه مستقیما اسلامي امارت هر ایواد نه یوازې اسلامي ایوادونه
بلکې ټول نړۍ سره مشخص مطرح کی، خصوصا په ځانګړې ډول اسلامي وادونو سره چې دغه زما د ملت غوښتنې دي. او د دوی نه په لومړی لاس دعوت کړی وای چې کابل ته د راشي، دلته د غونډه جوړه کی، خیر ده که په رسمیت نه پیژني، امنیت نشته، مینو تاسو راشي. که دلته دوی نه راتلل بیا یو بل هیواد تا کړی وای، لکه مالیزیا، لکه اندونیزیا، هغه چا سره چې زموږ پوله نشته او سره د هغه نه چې هغه هیوادونه هم خپل مصلحتونو ته ګوري، خو بیا هم کچه فرق کوي. نو په دا خاطر د پاکستان ملت سره زموږ ورورولي ده، د هر مسلمان سره زموږ ورورولي ده. خو متاسفانه باید دا حقیقت په ډاګه کړو چې د اسلامي هیوادونو حکومتونه داسې حرکت نه دي کړي، داسې شایسته سالاري نه دي کړي چې مسلمانان په مجموع کې ورنه خوشحاله اوسي، بیا په خصوص ځانګړی ډول افغانانو. نو بیا هم سره د هغه نه معلوم بسي افغانستان د نورو اسلامي ممالکو دپاره کومې قرباني ورکړي چې نن باید دغه له مخې موږ توقع ولرو چې دوی دین باید له موږ سره دغسې د اسلام او د ګاونډي په صفت همکاري وکړي؟ افغانانو بجز د الله سبحانه وتعالی نه دی چا نه توقع نه لري. دا درسته نه ده چې موږ وایو د دوی نه موږ داسې توقع لرو چې موږ سره مرسته وکړي، بلکې دا د دوی مسؤلیت دی. ولې چې دا درې څلوېښت کاله دا غمیزه په افغانانو کې همدغه ګاونډیانو په موږ باندې تپلی دي، همدغه نړیواله ټولنه په موږ باندې تپلی دي. دا د نظامی تیارې پاکستان د شمسی میدان او د پشاور میدان نه حرکت کول، پرواز کول او په موږ باندې بمونه اچول. زه خپله پشلاغ او دغه منطقې ته چې دا شمسی میدان د تللی یم، لیدلی مې ده په خپلو سترګو د جهاد په دوره کې، په همدغه فیلمي جهاد دوره کې، ترکیه نه، قطر نه، کویت نه، ایران خپل فضا ستاسو په یاد دي چې رفسنجانی وویل چې که ستاسو تیارې او پیلوتان ضرورت شي چې عاجل کېناستنه وکړي کولی شي زموږ په خاوره کته شي. تاجکستان، ازبکستان دا ګرده د زموږ د ځپلو دپاره، د پردو د خوشحالولو دپاره لاسته را یو کړي وو. موږ د دوی نه هیڅ توقع نه لرو، لاکن دوی باید د انساني اخلاقو په خاطر خپل هغه تیر شوي ګناهونه جبران کړي. په دا خاطر شاید د دوی وجدانونه یو څه شور وخوري او خپل کوم کارونه چې کړي دي د یو مسلمان امت ملت سره هغه د جبران کړي. اوس د تاسو نظر باندې ولې د پاکستان پر ځای کوم بل هیواد د اسلامي هیوادونو انتخاب نه کړي د غونډې لپاره چې نن نیوکې په پاکستان په دی کې چې اساسیتونه موجود دي د پاکستان په مقابل کې ځکه نه منل کیږي؟ دا لکه څنګه چې ګران ورور همت صاحب وویل، دا خپله د پاکستان ابتکار ده، دا د اسلامي امارت ابتکار نه ده. ځکه ما عرض وکړو چې دا ابتکار په لومړۍ خبره چې ما وکړې، ما عرض وکړو چې دا ابتکار باید د خپل اسلامي امارت لخوانه شوی وای. خو هر کار ته یو لار باید جوړ شي. داسې نه کېدله چې په دغسې فعلي شرایطو فضا کې اسلامي هیوادونو نه دعوت ورکړی شوی وای چې کابل ته راشي. یو څه کار خانگی باید شوی وای. ځینې مسایل چې اوس کېږي الحمدلله خوشحاله یو پکې، دا باید لږ مخکې شوی وای. او ما مخکې عرض وکړو چې غونډه شوې وای، خب مختلف و اقلن د سیاست دپاره، د ده دپاره چې ملت هم قانع شي او نړیواله ټولنه ته هم یو د وړه پزه جوړه شي. ځکه چې نړیواله ټولنه هیڅ بدیل نه لري بجز د اسلامي امارت نه. موږ په دا سلو کالو کې د امارت اسلامي نه بهتره حکومت نه درلود او نه به لرو، لاکن د دنیا همدغسې جوړ شوی که ته سیاست کوې د دنیا سره مجبور یې چې د لار شه او در شه ولرې ورسره. ځینې کارونه تر هغه پورې چې ضوابط د منځه لار نه شي، اصولیتونه د منځه لار نه شي،
مصلحتونه وکي او مصلحت دا و زما په نظر چې دا غونډه د ټول ملت په سطح جوړ شوی وای او مختلف مسائل او د قانوني اساسي مساوده تحلیل تجزیه لاندې نیول شوی وای فعلي شرایط ارزیابي شوی وای څه کول پکار دی د دغه غونډو په نتیجه کې او څه غواړي غونډه کې مونږ ډېر اثر نه لرو چې ملاندیز وکړو لکه څنګه چې ورونه وویل غونډه د بل چا په بلنه جوړ شوی او مختلف هیوادونه خپل استقلالیت په رڼا کې خبرې کوي او فیصلې کوي خامخا خپله فیصلې ټول د لوی طاقتونو د خوشحالولو په حساب هم کوي نو ښه دا ده چې مخالفت یې ونه کړو ولې چې په دا کې به معنوي شاید لکه احمد صاحب چې وویله پاکستان داسې وشي چې یعنې زه داخل یم د افغانستان سره خواخوږی لرم دا مسایل لاکن که شی هم نه کړي موږ ته کومه صدمه نه رسیږي خپل اسلامي هیوادونه خپل اخلاق او خپل کړنه ته متوجه کیږي چې موږ مننه کوم زازای صاحب تیره غونډه هم د اسلامي هیوادونو د همکاري سازمان په پاکستان کې د پاکستان په کوربتوب تر سره سوه نتیجه دغه غونډې څه وه هېڅ نتیجه نه مه زه هماغسې وږی یم هماغسې در په در یم احتیاج یم محتاج یم فکر د ده تضمین نشته چې بیا به چا ته څوک وسلې ورکوي که نه یې ورکوي بل کوم ګروپ راځي که نه به راځي هیڅ کوم تغییر نه راغلی څه باید څه وایي په تېره غونډه کې نتیجه دغه څلور کتاب آسماني چې راغلي د انسانانو پر راغلي دي اوس دوی دا داسې ما ته وایي چې ښه تاسې دغه بحث د چا باره کې کوئ که مونږ مسلمانان یو خو راځي د اسلامي بحث بیا تفاوت لري د نسبت د یهودو نصاراو دغو سره صحیح که تاسو د انسانیت بحث کوئ هم متفاوت بحث ده که نه چې در څلور کتابه بیا د انسان دپاره راغلي دي او په دغه هم باید پوه شو چې دا انسانان الله پاک پیدا کړي دي هغو ته هم خدای ده ما ته هم ده ټولو ته یعنی مونږ مشترکات دا شی دي صحیح ده ښه اوس دا بحث په کوم راسره کوي هغه معیار یا هغه د بحث موضوع خو باید معلومه شي یعنی هغه اصول خو معلوم شي دو خو بیخي د اصولو نه وتلي ده وروره مونږ باید لاړ شو راسن انګلستان امریکا روسیا آلمان څه باید وغږېږو ولې مونږ دې ټکولې مونږ دې جنګ مو اوسه کړی ده تبا مو یو دویم تبا دي که نه داسې مغلی صحیح ده نو دوی څو دي چې دته ولې هماغه دا څلور قوت دي آلمان ده په اروپا کې انګلستان ده امریکا ده انګلیس ده ولې دوی څه ونه غږېږو ورځو نر غونته اوسه غږېږو دښمن مې ده نر دښمن ده پام ده دا دا چلتار ملتار نور پر درد نه خوري دا خلک نه ایران نه پاکستان ورځو هغو خلکو سره غږېږو په څه شي سره غږېږو چې ښه تا کتاب کوم یو دی دغه دی تا کتاب کومه دی دغه دی دا څلور کتابو خلک دي که نه صحیح ده ښه خدای ته هم پیدا کړي زه هم پیدا کړی یم دا خو پېژنو دا خو منو که نه انسانان یو که نه بشر یو که نه راځئ چې اوس وغږېږو راځئ چې جمع وکړو خبرې راسه بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ زه دې ولم ته ما پسې کور ته ولې راځې هغه به وایي چې ولاته عربستان در لېږلی یم پام نه ده ایران در ولېږلم پاکستان در ولېږلم زه دوی غلط کړم نورو ته یې چې وروره جانه راځئ موږ تا سره انسانیت وکړو راځئ موږ تا سره په دغو څلورو کتابو چې مشترکات مو فقط خدای پیدا کړی وو دا خو ما ګناه نه ده چې افغانستان کې پیدا شوم د امریکایانو هم ګناه نه ده چې په امریکا کې پیدا شوم یو انسان یو او خالق مو الله ده راځئ چې قصه وکړو نور وروره جانه په دغه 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 بېغیرتو باندې دا پاکستانی پنجابی بېغیرته عربی بېغیرته سوریه بېغیرته بل بېغیرته ایران بېغیرته په دغو خبرو نور بس نه کوو یو نر ته یو نر په اسلام نظام کې زه یم دا څوک دي ما باندې بمبارد کوي هلته اډي ورکوي نه ځم د بند کې پو د جیب دا خو د الله په نوم دا پیسې نه مصرفېږي دا خو د عرب جیب ته ځي که نه د ما جیب ته خو نه راځي بهترینه خبره امارات اسلامي ته عرض کوو
حرز می داده نر پر نره دیگه دخمن سچ مو وحلی دی و سواغی دی نور دا کنفرانسون اسلامی گواندی کنفرانسون دا ایس پا درد نکسی دا چلور یواده یو میز جول که او زورم دوی که دا پیسی هم دوی که دی ظلم هم دوی که دی که جنگ که نرتوب هم پا مغو که دا دوی که خون ما خون نران و نلیدل فکرده اما غو سده که اینی بحث دو سوکی راکر دی عرب نرازی تیره دی عرب نرازی دغه نرازی یوازی عرب ندی چو پنزوس یوادونه انده چو پنزوس بغیرت یوادو تی وایم نر لات افغان دا با مسلمانانو که نر افغان دا انگلیس سوپر طاقت افغان مات کرده ده پنج اغا دا امریکا سره دی ناتو سوپر طاقتونه دا چا مات کری؟ دا افغان ای دا افغان بل شای دا دا پی دوی پوی شوی دی طول دنیا پوی دا پا افغانستان پا دنیا که یا اونر افغان دا او بل دا اغا ایچو ملکونه امریکا، انگلیس، جرمنی او روس بل نر پا دنیا که نشتا اوست لازه دغه نران را سو وغگیگو بیام نریوال تلویزون ده روسی تا با نگه کم امریکا، انگلیس، جرمنی نران یه خواه نر دخمنی فکر ده خو پا دغه نره که پا مسلمانانو که زن نریم او پا ده سیمی کم نریم رازا چه دغه پینزه نران اسکین و سرنوش دغه مسلمانان هم معلوم کو او دی دغه نړۍ هم معلوم کو او را رازا را سکینه مشکل محل کیږي او د امارات اسلامي نه غوښتنه کوم چې الله ته وګوري ښه تاسې به هم ستونزې لرئ تاسې هم ډېر نرم خلک یې ما مخکې هم ویلي دي دغه ملل متحد ته مونږ ورولېږه فکر ده دغه څلور سفیران درکوو امریکې ته هم درکوو روس ته هم درکوو جرمني ته هم درکوو مونږ خپله دغه افغانان درکوو دا مونږ ولېږه چې مونږ هغو سه خبرې وکړو د نرانو سه افغانان نر خپل تاریخ ورته معلوم کړو نور په دغو خلکو په عرب په عجمو په دغو نورو هېڅ بازي مه خورې دا پنجاب باندې یم دغه صندوق چې هلته ژمنه سوې پرون ایجاد سو په پاکستان کې د دغه صندوق ګټه څه ده مونږ ته ډېره بخښنه غواړم ستا سوال ته جواب درکوم یو خبره به زه وکړمه دا د عربو هېوادونو خلک د پاکستان خلک دا بیل دی دا خلک یې د دغو رهبرانو تر ظلمونو لاندې دي تر اسارت لاندې دي د دوی حقوق هم نه دي ورکړ سوي دوی ازادۍ هم نه لري مګر رهبران یې د پاکستان د رهبرانو په شمول یوازې د عمران خان نه دا پوج یې هم د پاکستان دغه چې اوس تاو بالا کېږي دا نور رهبران هم چې پر قدرت نه دي او د عربو دغه رهبران چې دا اوس پر قدرت دي دا ټوله د امریکای غلامان دي دغه یو تفاوت به ورکو چې موږ د نړۍ خلک جلا دي رهبران جلا دا باید بیلکو سره موږ دغه رقم باید د اسلامي نړۍ خلک بیلکو رهبران بیلکو رهبران یې د امریکا او د نورو کفري هیوادونو رهبران دي رښتیا هم ډېر بېغیرته خلک دي دا تاریخ هم ثابته کړې ده سیاست هم ثابته کړې ده مهال هم ثابته کړې ده او اوس هم ثابته ده پاتې سو پاکستان صرف د دې چې د خپلو خلکو سره هم دښمني کوي زموږ سره هم دښمني کوي سره د دې چې خپل خلک یې هم خوار ساتلي دي خپل خلک یې هم بېوزلي کړي دي خپلو خلکو ته یې هم ازادۍ نه دي ورکړي خپلو خلکو څخه یې هم هر څه اخیستي دي زموږ څخه هم دغسې دي زه درته وایم صندوق اول دغه نوم داسې ډېر کوچنی نوم دی دوی باید په دغه شرمېدلي وایي چې صندوق څنګه موږ ورته ایجاد وو په دوو نو تنه په دوو نغټو مملکتونو یو صندوق ایجاد وو صندوق خو داسې یو کوچنی شی دی دوی باید زموږ سره داسې کومک کړی وي چې موږ حتی د امریکې وو زموږ د دښمنانو د کفارو د کومک څخه لا موږ مستغني سوي وای پاره غسوي وای څه باید مثلا کړی وای دغه چې موږ ته دغه لږ شان رالیږي چې هغه د یو څو نفرو بسیږي دا کومک نه دی اصلا په دې صندوق چې ارڅ وکړي موږ سره داسې کومک وکړي زموږ خلک دي زموږ د دې ځای خلک د دې ځای پوهان د دې ځای څخه محصلین د دې ځای څخه استادان دا ور وغواړي هلته دې ټرین کې په کومو په ساینسي علومو کې په مثلا په اقتصادي علومو کې په داسې مسایلو کې چې دلته راشي زموږ خپله د خپلو منابعو څخه دلته موږ کار واخیستی دوی دې خپل انجینران زموږ مملکت ته راولېږي موږ ته دې ووایي چې ښه دغه دغه چې د ټاپي پروژه چې دوی نه دغه کوي نه م پرېږدي چې دغه کې در پیل کي او تر پایه ورسوي دغه موږ ته چې تر پایه رسوو دغه پیسې دې راکړي موږ ته داسې عمده کومک دې وکړي
مشته دې نه کیږي موږ لکه کوچنیان خطاباسي مو کوم خطاباسي موږ خو نشي خطایسي خپل خلک هم دوغونه وشارن سوي خپل خلک نشي دا ځای نقشه چې اوس پاسله دي امریکا مخ پر ماته دي دوی دې د امریکا څخه نه بیریږي دوی دې د سپیکر وکړي چې دلته افغاني زمریان ستاسو افغاني مجاهدین ستاسو افغانانو نن قدرت اخیستی دی دا ورسره دي چې موږ یو دوی دې د هیڅ څه نه بیریږي دا به ما ورته ارز کړله چې دا امریکا ما په خپل کتاب کې دا شل کاله د مخه پیشبیني کړې وه چې دوی پر موږ باندې تجاوز وکړي ما پیشبیني کړې په خپل کتاب کې زموږ د دښمنانو تور تاریخ چې کتاب ما لیکلی دی چې پس له دې د امریکا د زوال وخت دی امریکا مخ په زوال روانه ده دغه درې قرنه چې امریکایانو او اروپایانو پر موږ باندې پر اسیایانو باندې حکومت کړی نور د دوی د حکومت سره وپاشل دوی په خپل مخاني دي تاسو اوریدلی هغه ورځ د ایمانوئل میکرون ډیر یو ښه بیان یې ورکړ په هغه کې دا ویلو چې نور موږ د سیادت وخت تیر شوی دی او واقعیا هم نور د اسلام د سیادت وخت دی دغه رهبران د بالا او وهبونه د زړه څخه وباسي موږ هم د زړه او کچیر دوی بیا هم د کاپیر څخه بیریږي د کاپیر په سبب موږ پر رسمیت نه پیژنو د کاپیر په سبب موږ سره سم کومک نه کوي د کاپیر په سبب موږ سره داسې کومک کوي چې خپل خلک ته بس یو موږ نو بیا به موږ سره جوړ شو دا په تاریخ کې هم داسې پیښ شوي دي کوم بغیرت مسلمان پاچا چې به دغسې چمونه کوله بل بغیرت مسلمان پاچا به راولړېدی د دوی سره بیا معلومه نو موږ به هم د دوی سره معلوم کړو دغه بغیرتي د دوی نه کوي نن د بغیرتۍ وخت نه دی نن د همت وخت دی هر شی چې ارڅه په وکړل افغانان ورته ولاړ دي افغاني زمریان ورته ولاړ دي افغاني مجاهدین ورته ولاړ دي طالبان ورته ولاړ دي اسلامي حکومت ورته ولاړ دي دوی تر شا درېږي دا اوس هم دغه حکومت ثابته کړې ده دا شل کاله کې ثابته کړې ده دغه مجاهدینو دا طالبان ثابته کړل په آینده کې به هم ثابته کړي افغانان به هم ثابت کړي افغان هر یو د اسلام زمری دی دوی ګوره دغه اسلام که دوی پر مخه بیا ولیدي دوغونده څو چنده دغه اسلام د افغانانو کوم خبره ده د هند تر د شپورې د اسلام موږ رسولې موږ کومه کوم سره کوي وسم د اسلام ته موږ درېږو دا ځای نه چې اسلام به ته دغه ځای څخه ورچ کوي دغه ځای ته خبره کوي دغه ځای ته په جهان کې پښتې دي موږ د دوی د کوچني کوچني شانت زورت نه لري دوی و شرمېږي چې موږ ته دوی تر اوسه پورې کومه کوي وس دوی صندوق جوړي هغه په پاکستان کې ولې دلته نه جوړي پاکستان خو هغه مردار خوار رهبران دي هغه مردار خوار سیاست مداران دي چې دا شی له موږ ولاکه دي نګوینو موږ خواران غریبان دي دا خلک خو ثابت دي نور ارڅ چې دي په سیاست باندې نه پیږي په حکومت والی باندې نه پیږي مګر دا غلا نه کوي د مسلمانانو حق نه خوري د خپل خلکو د خپل غریبو حق نه خوري دا دلته چې دا وسم ویشلې دي ګرد خلکو ته رسیدلې دي هلته چې سي هلته موږ ته نه رسیږي پر هوښت راسي ودی پوهیږي چې دلته تحول راغلی دي دلته داسې تحول نه دی راغلی چې یوازې په افغانستان کې دي دلته داسې تحول راغلی دي چې پر ګرد دنیا به اغیز وکړي خصوصا د پاکستان پر خلکو دغه اوس یې اغیز معلوم دی دوی د پاکستان حکومت ښه پوسي چې نور دلته کفري قوانین نه چلیږي دلته به پاکستان کې به دوی نه چلیږي پاکستان کې به اسلامي علمان راځي په اسلام په پاکستان کې به اسلامي قوانين اسلام په لیکيږي کور دی آبادی مات صاحب زازای صاحب او ابودی صاحب له تاسو ټولو مننه درنول دونکو څه چې حقایق دی په بی طرفانه شکل تر تاسو رسو څه چې مواوري دل دی ملمنو نظر وو موږ دی هر چا نظر ته احترام لرو د خدای په امان لاله دلمو مننه